اوریدونکو سلام افغان ځواکونو او د بغلان ځای ادارې د ډنډغوري پروسیدونکو باندې اوبه بندې کړې دي. د ډنډغوري قومي مشران او ماشومان چې په ترازی ډول د ولایت مقام مخ ته راټول شوي ول په ډنډغوري کې وایي چې په ډنډغوري کې د عملیاتو سره سم پر دې باندې اوبه هم بندې شوي دي. د بغلان والي د موضوع څخه نه خبري کوي، خو د ولایت د اوبو رسونې اداره وایي چې دغه اوبه یې د امنیتي ځواکونو په غوښتنه باندې بندې کړي دي. دا یوازې بګرام نه ده چې اوبه پرې بندې شوي دي، بلکې له څلوېښتو ورځو را په دې خوا راپورونه داسې دي چې په هلمند کې هم په درېو یا یو یا هم په څلورو ولسوالیو کې اوبه بندې شوي دي. تر دې ورهاخوا د بګرام ګرد چاپیر کلي چې کوم دي، په دې باندې دا دولس کاله کېږي چې اوبه بندې دي او دا خلک له ډېرو ستونزو سره مخامخ دي. دا چې په بغلان کې اوبه ولې بندې شوي، دلایل یې څه ده، دا څومره له بشري حقونو څخه سرغړونه ده. همدارنګه په هلمند باندې به هم خبره وکړو او دغه د بګرام شاوخوا کلي چې دي او په دې باندې اوبه بندې شوي دي، په دې باندې هم خبرې کوو. او بالاخره حکومت دغسې کړنې ولې کوي، د حکومت دغه کړنې به بالاخره د حکومت او د ولس ترمنځ واټن یا فاصله زیاته نه کوي، په دې باندې خبرې کوو. له ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی لالګل لال د بشري حقونو د سازمان رئیس را سره بحث کې میلمه ته ډېر ښه راغلاست لال صاحب. تاسو په جریان کې یاستئ چې په بګرام کې څه روان دي؟ سلامونه نه کې هلی په بغلان کې لکه څنګه چې ټولو هیوادوالو ته معلومه ده، د رسنیو د لارې نه وخت په وخت باندې تازه راپورونه ورکول کیږي. هلته په ځانګړي توګه د بغلان په ډنډغوري او ډنډ شهاب الدین کې چې کومې جګړې روانې دي، په دغه جګړو کې د دواړو ښکېلو خواوو د خوانه ملکي خلکو ته زیات تلفات رسېدلي دي. د هغوی کورونه وران شوي دي، هغوی بې کوره شوي دي، د هغوی ځمکې او فصلونه ټولو ته نقصانات رسېدلی دي. چې دا ټول نه یوازې بشري سرغړونې دي، بلکې دا په جنگي جرمونو کې هم راځي. نو په دې اړوند باندې د خلکو د محلي خلکو هلته چې کومې اندېښنې دي، تر اوسه پورې هم دغه اندېښنې د خلکو ورځ تر بلې زیاتېږي او دې ته نه حکومت او نه مخالفین د پای ټکی تر اوسه پورې پیدا نه کړ. یوازې هغه بېګنا بې وسلې خلک دي او ملکي خلک دي چې د دوی دواړو خواوو د جګړو په د موخې دپاره قرباني کېږي، او دغه د قربانۍ قیمت چې دی دا د په لوړه کچه باندې ادا کوي. د اوبم بندې شوې دي، په دې کې تقریبا د شلو ورځو په شاوخوا کې کېږي چې په ډنډغوري باندې اوبه بندې شوې دي. البته تر کوم حده پورې چې موږ د په دې اړوند باندې څېړنې کړې دي، هغه والي د دې نه خبر نه دی چې اوبه بندې دي که بندې نه دي. دا د والي څونه بې کفایتي ښایي د بغلان د ولایت، او دا هغې داسې خبره کوي چې دا امنیتي ځواکونو دا اوبه بندې کړي. او امنیتي ځواکونه د دې لامل دا ښیي چې کله موږ په ډنډغوري یا ډنډ شهاب الدین کې عملیات کوو، هلته چې کوم انتقالات کوو یا کوم نظامي وسایط انتقالوو، نو هلته د دې اوبو سره موږ په مشکل کې اخته کېږو، ستونزه کې اخته کېږو. نو په دې خاطر باندې موږ د اوبو بندې کړي. هېڅکله دا نه شي کېدلی، ځکه چې په نهرونو باندې همیشه پلونه وي او هغې ته خپلې لارې دي، سړکونه دي، دوی انتقالات په همغې کوي. په نهر کې خو دوی نه پورې وځي او نه کوم انتقالات په دې باندې کېږي. دا یو بې ځایه خبره ده که چېرته دوی بیا په مشخصه ورځ باندې یا د مشخصو ورځو دپاره اوبه بندولې، نو دا بېله خبره وه. او دوی خو دا په دوامداره توګه باندې د اوبه بندې کړي، هلته د خلکو فصلونه ضایع شوي دي. هلته کله چې د اوبه بندې شوي، دا خلک مجبور وو چې خپلو پټیو ته اوبه ورکړي. هغلته جنریټرې یا کوم دغه چې څاګانې لرلې، د هغې نه کار اخیستی، نو د هغې نه هم د خلکو مالي خساره لیدلې ده. ولې د خلکو تاسو وکاته چې په 22 د فبروري باندې دا ټول خلک راټول شول، هلته ټول قومونه چې په ډنډغوري کې اوسېږي، دا ټول قومونه راټول شول، او د ډنډ شهاب الدین او ډنډ غوري د ولایتي شورا غړي هم ورغلي وو. هلته د خلکو د ولایتي شورا غړو ته ویلې چې موږ بد کړي چې تاسو تمرایا درکړي، تاسو هم دغه مقام ته رسولي، موږ بد کړي چې ولسمشر تمرایا ورکړي دا دواړو ته، او دغه مقام ته رسولي دي. اوس موږ د دغه رای هغه جبران چې تاسو کوي، یا د رای قیمت چې راکوي، هغه دا دی چې تاسو موږ په توپونو باندې ولې بمبار را باندې پاسه کوي، کلی راته ورانوي، اوبه را باندې بندوي، هغه د څښلو اوبو ته موږ چې د خدای تعالی یو پراخه نعمت دی هغې نه محرومه کوي. هلته د ولایتي شورا غړي دغه او دا څو ورځې کېږي نو چې اوبه بندې دي، د عملیاتو سره سم د اوبه بندې شوي. فکر کوم چې عملیات خو تقریبا ډېر وخت کېږي چې هلته روان دي، د همغه وخت نه تقریبا اوبه بندې شوي دي، او دا دوه ورځې کېږي چې بېرته اوبه پرېښي دي. آیا چې دی په کوم دلیل باندې بېرته اوبه پرېښي دي او په کوم دلیل باندې بندې کړې وي، په دې اړوند باندې باید مرکزي حکومت څېړنه وکړي چې ولې ملکي خلک
د دین ځانمن شوی دی یا د لارې نه خساره لیدلې ده او دا د دې لامل هم شوی دی چې الته د خلک دومره په قهر او په غوسه باندې او کتا سو د رسنوي د لارې نه لیدلې وي یو خو په ډیر لوی تعداد کې د ولسی خلک را جمع شوی او چې حکومت ته خپل غوسه او قهر خودلو او د بلې خوانه چې الته حکومتي او ولایتي چارواکي ولایتي شورا چارواکي ورغلي او هغه هم بیا بکړي او هغه ته د پیغورونه هم ورکړي او هغه ته دا ویلی و چې دیوی خوانه تاسو راځي بمبار کوي په توپونو مولې دی بلې خوانه طالبان یا مخالفین راځي هغه بمبار کوي او په توپونو باندې مول اخر موږ ته لار وخی چې په کومه لار باندې موږ لاړ شو موږ ته تاسو لار وخی د دین ښه خبر دا چې موږ ټول راوځو په دې سړک باندې په پریوزو تاسو راشه موږ ټول په یو ځای باندې ولې ختم هم کوي چې دغه مسله یو ورځ باندې دغه ستونزه او دغه هر ورځ زوریدل نه بس دغه یو ورځ باندې بس چې موږ ټول ختم شو تر دې حد پورې د خلکو هغه قهر او غوسه یا هغه د خلکو هغه خري حد چې د صبر هغه جام ډک شوی دی دې حد ته راځي بکنه والله صاحب خلک دومره غوسه دي ما والین د خبر تاسو مخبر ته اشاره وکړه لمن تیز وکنه وای چې دا د عملیاتو کې ستونزه جوړوله یو بورسونه اداره هم د بغلان د تاییدي چې امنیت تیز وکنه په وختونه دا کار کړی دی واقعا سره وایند یالته من همیشه دا خبره کړې ده چې حکومت په محلي حکومتوالۍ کې په ټولو په مجموع کې په ټولو ښه حکومتوالۍ کې پاتې راغلی دی خو په محلي حکومتوالۍ کې مطلب مې دا دی چې د ولایتونو په سطح د ولسوالیو په سطح چې کومې حکومتوالۍ حکومت جوړې کړې په دې کې مطلق حکومت ناکام دی یوه ښه بېلګه هم دا ده چې شل ورځې کېږي اوبه بندېږي د بغلان او د ولایت چارواکي د دې نه خبر نه دي چې اوبه په کوم دلیل باندې او د څه دپاره بندې شوي دي نو دا په خپله باندې د خبره او که د همدغه پروګرام یو جز دی ممکن که والي د دې نه خبر هم وي خو شاید هغه کوم بله موخه ولري د پردې تر شا چې دا اره موخه ده او د رسنیو په مخ کې هغه دا خبره ټولو ته وکړله چې زه د دې نه نه یم خبر دا چې دا نه دی خبر دا هم یو ګناه ده د چې ولې نه دی خبر دی باید مرکزی حکومت ته پوښتنه وکړي چې ولې دا اوبه بندې شوي که چیرته اوبه بندېدلې باید مخکې د قومونو سره مشوره شوې په دې اړوند باندې چې قومونو ته عذر کړی وی چې موږ د اوبه بندوو زموږ د اوبو د بندولو لاملونه دغه دي چې موږ وسایط دي یا نور انتقالات چې کوو په دې وجه باندې د اوبه چې موږ یې نشو کولی نو کله چې ولسي خلک قومونو مشران په جریان کې ناچوي یو دم اوبه بندوي والي په جریان کې ناچوي اوبه بندوي خو دا خو په خپله باندې تاسو ګورئ چې دا د حکومت او د خلکو ترمنځ یو بل واټن دی د فاصلې د پیدا کولو او د دې ترڅنګ په ډنډغوري کې چې کله عملیات کېږي د خلکو کورونه ونړېدل ملکي خلکو تلفات پکې ورسېدل والي وایي چې زه نه یم خبر هلته څوک مسؤلیت نه اخلي داسې نه ښکاري چې داسې کوم خاص پروګرام روان دی همدې ډنډغوري او ډنډ ممکن په دې اړوند باندې زدو نقیز خبرې څرګندونې د محلي خلکو د ولسي خلکو د سیاستمدارانو د خوانه د قومي مشرانو د خوانه دغسې څرګندونې کېږي خو دا چې زه دا نه تاییدوم او نه رد کوم خو دومره د حکومت نه غوښتنه کوم چې په ډنډغوري یا په ډنډ شهاب الدین کې کومې بشري سرغړونې روانې دي دې ته باید زر د پایټکې پیدا کړي او هغه خلک چې هغې زیانمن شوي دي خسارهمن شوي که د هغې کورونه ران شوی کاغی شهیدان شوی دی کاغی زخمیان شوی دی کاغی بیکور شوی دی باید عاجل دې تمرستی ورسوي کمرستی ونه رسوي د خلکو غسی نورم د حکومت په مقابل کې د خلکو نفرت پیدا کیږي او حکومت باید دې مسلې جبران وکي او جبران د خسارې دا باید ادا کی که حکومت دا لاملونه دا دلیلونه چې چلته مخالفین په کورونو کې ځې پځې شوی دی الته مخالفین وسیږي دا د حکومت ستونزه ده د مخالفین ستونزه دا د ولسی خلکو ستونزه نه ده ولسی خلک بی ګناه دي بی وسلې خلک دي هغه نه د مخالفین پینو زور لري نه د حکومت زور لري هغه د دوه خواو نه زپل شوی دی او زپل کیږي نو حکومت نه باید یو نظام په شکل باندې ام د مخالفینو غونډه ورته کارونه وکي او لسی خلک کورونه په توپونو ولي د پاسه بمبار پی وکي او یا هم د تلاشی په دوران باندې د غي سره بد سلوک وکي او یا د غي د کورون نغلاوي بل سو وکي حکومت ته پکار دي چې د یو سیستم دی یو نظام لاندې د اصلاح لپاره دوی باید پراتونکو کې متوجي وسی او دا کوم خسارات حکومت رسول دي او یا مخالفینو رسول حکومت مکلف دي چې د خلکو ته ورکی که دغه سي مسائل په نور ځایونو کې شي وي اوس په ټول افغانستان غوړ اخسته او چې ولې د کی ولې په ډنډ غوري کې او په ډنډ شهاب الدین کې چې دنیا ډېرې بي ګناه خلک ولې سي خلک زوريږي کړيږي ممړکیږي زخمیان کیږي کورونه ورانيږي دې ته حکومت بيخي اس دغه پستر غي ته مرکزی حکومت تر اوسه پورې د ډنډ غوري او د ډنډ شهاب الدین په اړوند باندې موږ رسمي دریض نه اوریدل چې آیا دې به دغه بي ځای شو خلکو سره څه کوي آیا دې مړ شو خلکو سره به د شهیدان شو خلکو سره به څه کوي زخمیان سره به څه کوي
دا کورونه چې وران شوي د دوی سره به څه کوي؟ آیا دا به همداسې پاتې کیږي، بې جبران د خسارې به پاتې کیږي که څه څه به کیږي؟ آیا دې ته به کوم ځواب دوی وایي؟ حکومت تر اوسه پورې په دا یوه نیمه میاشت یا دوه میاشتو کې د دې اړوند باندې د مرکزي حکومت د ملي وحدت په نوم باندې کوم حکومت دلته مسلط شوی دی، د دې حکومت هیڅ رسمي دریځ موږ تر اوسه پورې د بغلان په اړوند باندې نه دی لیدلی. هماغه یو خوا ده چې وهل کیږي او ټکول کیږي او د مصیبتو د کړاوونو سره هلته دغه کیږي. په بغلان کې دوی حکومتي اصلاحات رامنځته نه کړه، هلته خلک شتون یا د اهلیت په بنیاد باندې دوی هغه ښه حکومتولي په بغلان کې رامنځته کړې نه ده. موږ همیشه مدني ټولنو او ټولو هغه نهادونو چې هغې د بشر د حقونو دپاره کار کوي د بغلان په وضع باندې په ځانګړې توګه د ډنډغوري دندې شهابالدین په هکله باندې زموږ اندېښنه ورځ تر بلې زیاتېږي. حکومت ته پکار دي موږ په حکومت باندې یو ځل بیا غږ کوو، په مرکزي حکومت باندې چې هلته په بغلان کې په محلي حکومتوالۍ کې اصلاحات رامنځته کړي او دغه خودسري عملیات چې هلته په بېرحمانه شکل باندې کیږي، مثلا مطلب مې دا دی چې هلته ملکي خلک وژل کیږي، د هغې کورونه ورانېږي، باید د دې مخنیوی وکړي او د عملیاتو تاکتیکونه بدل کړي، هغې ته بڼه بدله کړي تر څو پورې هلته ملکي خلک وژغورل شي او د هغې ژوند وژغورل شي. په دې برسېره که اوبه بندي کړي دا بیا ظلم نه ده؟ تاسو ته داسې د مرکزي حکومت باندې د خلکو باندې ظلم نه ده؟ دا مطلق ظلم دی. انسان درې ساعته څلور ساعته بې اوبو ژوندی نه پاتې کیږي او هغه اوبه چې د ده اساسي حق دی او د خدای تعالی یو پریمانه نعمت دی، هغه هم د خلکو نه اخیستل کیږي. دا خو بخکاره خبره ده چې د بشري سرغړونه ده، جنګي جنایاتو کې راځي، دا حکومت باید دې ته ولې نه متوجه کیږي؟ او دې تر څنګ دلته چې کوم جګړه روانه ده، امنیتي ځواکونه یا د جګړې ښکېل لوري د جګړې قوانین مراتوي؟ بلکل دیوی خانم، تر اوسه پورې د جګړې قوانین، د بشرپالنې نړیوال قوانین، اسلامي قوانین، حتی د افغانستان خپل قوانین نه دي مراد شوي، هم د مخالفینو د خوانه هم د دولت د خوانه. خو د دولت او د مخالفینو دلته پرخ داده، توفیری داده چې مخالفین چې دي هغه تیتو پاشان ګروپونه دي، د هغې مقصد هم داده، په هغې کې ګډوډ خلک دي، ازبکان شته، ترکمنان شته، په هغې کې عربان شته، په هغې کې چچنیان شته، په هغې کې پاکستانیان شته، په هغې کې هره بلا شته. د هغې د یو قمندي د یو نظام د یو سیستم لاندې نه جنګېږي، ولې دې طرف ته چې موږ ګورو نړیوال قوانین منلي او نه نړیوال قوانین منلي، نه هغې ته متحد دي او نه هغه رایت کوي هغوی. خو موږ چې په حکومت زیاته نیوکه کوو او حکومت ته زیاته نیوکه راجع کیږي، حکومت یو نظام دی، یو سیستم دی، د یو سیستم لاندې دوی جګړه کوي، نړیوال قوانین دوی منلي دي، امضا کړي دي، باید هغې ته متحد پاتې شي، هغې ته احترام او درناوی وکړي. متاسفانه چې د دواړو د خوانه په پریمانه شکل باندې، په پریمانه ډول باندې دغه حقونه د خلکو تر پښو لاندې شوي دي او تر لاندې کیږي. مخکې د خبرونه موږ او تاسو د هلمند په خبره وکړله چې هلمند کې هم داسې راپورونه دي چې اوبه بندې شوي دي. په ډېر تعصب باندې، په ډېر تعصب باندې که هره ناخواله د هېواد هرې سیمې ته ځو، هلته به یو ناخوالې سره مخ کېږو او داسې ناخوالې سره به مخ کېږو چې سړي زړه ورسره دردېږي. په هلمند کې چې تاسو ګورئ، د نهر سراج یو مشهور نیر دی چې هغې لاندې تقریبا څلور ولسوالۍ د مرکز لشکرګاه په شمول باندې، دا هم خلک د څښلو دپاره استفاده کوي، هم د زراعتي ځمکو د خړوبولو دپاره استفاده کوي. دوی ملي اردو چې هلته یو قمندان په نوم د سپین غر باندې و، د ملي اردو په سنګین ولسوالۍ کې، دغه قمندان دا اوبه د څلوېښت ورځې کېږي چې دا اوبه یې بندې کړې وې او دغلته به چې خلک ورتلل دغه قمندان ته او چې د دې مشران د قومونو به ورتلل چې د دې اوبو په راخوش کولو خبرې ورسره وکړي، په دوی باندې به یې ډزې کولې. دا خلک حتی نږدې ځان ته پرېښول نه، په داسې یو سترګې ورته کتل لکه د دې سر قاتل یا د دو دښمنان چې په دغه شکل باندې ورته کتل. حتی ځینې مشران پکې زخمیان شوي هم دي. دا خلک بیا لاړه د میوند قلي اردو قمندان سره کتلی دي، دغه نوی چې د ولسمشر د خوانه کوم پراتیپي مشر هلته جبار قهرمان په نوم باندې ټاکل شوی دی، هغه سره کتلی دي، هغوی مکتوبونه ورکړي، بیا هم د خلکو نه پرېښول. حتی چې ما د محل د خلکو سره د څلور ورځو نه په رابطه کې ما هغې وي چې موږ نږدې ورځو په موږ باندې ډزې کوي. بالاخره درې څلور کسان هلته ورغلي دي، په ډېر تکلیف او په مشکل باندې سنګین ته ځانونه رسولي چې دا د نهر سراج، ګرشک او د لشکرګاه مربوط ساحو خلک دي، مشران دي. بیا د اسدالله په نوم باندې دغه سپینغر قمندان د دغه میوند د سنګین د ولسوالۍ نه بدل شوی دی، د هغه په ځای باندې اسدالله په نوم باندې د ملي اردو قمندان راغلی دی. بیا دې قمندان دا دوه ورځې کېږي چې دغه نهرې خوشې کړی دی، اوبه یې خلکو ته خوشې کړي دي. خو د خلکو سره چې ما خبرې کولې چې تاسې به د دغه نیر نه چې دا نیر وچ شوی و په دې څلوېښت ورځو کې به څومره خسارمن شوي و، هغې ما ته ویلې کم از کم د ورځې موږ چې په اوسط ډول چې ډېر
کمی اوبه موږ د واټر پمپونو استعمال کړي شل لک افغانۍ موږ مصرف شوی دی. نو تاسو څلوي خورځو ته په شل لکو کې تاسو زر بر کې اته سوه لکه روپۍ شولې. په دې اته سوه لکه روپیو کې دا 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 دومره خساره چې ملکی خلکو ته رسیږي، حکومت ولې دونه چپ پاتې کیږي؟ دا به خپلې طالبان محبوبیت هلته په خلکو کې زیات نه کړي. که موږ د بغلان خبره کوو یا د هلمند خبره کوو، خپله به پلوی لاس حکومت خلک په طالبانو ورګډ کړي یا په مخالفینو بیرګډ کړي. ګوره په دې کې شک نشته چې دا د ښه حکومت والی خبره موږ کوو، د اهلیت په بنیاد باندې خبره کوو، د متناسب نمایندګۍ باندې د حکومت والی خبره کوو، چې هغې علت هم همدغه دی چې دا حکومت په خپله باندې داسې ابزار برابروي چې مخالفین ورځ تر بلې تقویه کوي، هغې ته قوت وربخي، او دغه زمینه سازي په خپله باندې یا محلي چارواکي کوي او یا په خپله باندې قصدن مرکزي حکومتونو په دې کې لاس لري. که دا نه وی، ولې هرې غمیزې ته د هغې پوښتنه نه کېږي؟ هلته د مجازاتو د مکافات یو سیستم نه رامنځته کېږي. کوم سړی عام وګړي وژني، کوم سړی د خلکو باندې دغسې اوبه بندوي، خلک په کورونو باندې ډزې کوي. تاسو وکتل چې هلته په کورونو باندې څونه ملکی خلک په دې جنگونو کې د حکومت د خوانه چې دغه شوی دی، هغه بلې خوانه خو پرېږده چې هغې همدغه هدف دی چې خلکو ووژني، خلکو کورونه وران کړي. خو ولې حکومت چې یو نظام دی، دوی تر اوسه پورې په هلمند کې، نه یوازې په هلمند کې بلکې د هېواد په ډېری برخو کې دغسې عملونه کړي دي، خو تر اوسه پورې حکومت یوې اساسي ستونزې د خلکو ته مثبت ځواب نه دی ویلی. د هغې د پایلو په اړوند باندې چې د ولس ولس ته د قناعت وړ اوسېږي، هغې ته د هغې هغه زیان جبران شوی، هغه کار شوی، تر اوسه حکومت دا کار نه دی کړی. موږ ته د حکومت وښیي چې په کوم ځای کې دا کار شوی. زه غواړم چې ستاسو نظر په توپیر باندې واخلم. دا د کابل برېښنا چې قطع شوله په بغلان کې، که څه هم مخالفین وایي چې دا موږ نه ده قطع کړی، خو حکومت وایي چې نه، دا د مخالفینو کار ده. هلته دوی برېښنا قطع کړه، حکومت په هلمند کې اوبه قطع کوي او په بغلان کې اوبه. فرق یې شته یا توپیر یې شته تاسو ته؟ زما په ان باندې که جرم په لوړه کچه باندې وي او که په ټیټه کچه باندې وي، خو جرم دی او د جرم په منځ کې هیڅ توپیر نه کیږي. بغلان کې هم جرم شوی دی او په هلمند کې هم جرم شوی دی. د دې البته توپیر به دونه وي چې په یو ځای کې به لوی جرم وي، په بل ځای کې به وړوکی جرم وي. نو په دې اساس باندې که د بغلان اوبه قطع شوي دي، بغلان هلته هم ډېری ولسونه، حتی د نهر سراج نه د نیر لاندې تقریبا څه د پاسه یو لک کورونه ژوند کوي. تاسو یو لک کورونو ژوند ته وګورئ چې هغې باندې څلوېښت ورځې اوبه بندې وي، آیا هلته په خلکو باندې څه تیریږي؟ آیا حکومت ته به خلک دعا کوي که حکومت ته به خیرا کوي؟ آیا حکومت پلوي به کوي که د حکومت مخالفت به کوي؟ دا په خپله باندې دوی د اسباب په خپله باندې جوړوي. موږ ولې نه پوهېږو چې موږ دا څه رقم حکومت لرو، دا څه رقم چارواکي لرو، تر اوسه پورې دغه اساسي مسایلو ته ولې متوجه کېږي نه؟ ولې د خپلو چارواکو ته سزا نه عمل، دغه سپینغر قومندان نه ولې دوی پوښتنه نه کوي چې تا دا څلوېښت ورځې اوبه د څه دپاره بندې کړې وي؟ حتی چې خلک قومي مشران به ورته، تا په دې قومي مشرانو باندې ولې ډزې کولې؟ ولې د دوی سره مز دینه کیناستینه؟ ولی خبرې دینه کولی؟ د دې علت څه دی؟ په هیڅ موضوع باندې څېړنه نه کیږي، هیڅ عامل دی جرم ته سزا نه ورکول کیږي، هیڅ مجازات نشته په دې هیواد کې. نو همدغه لامل دی چې ورځ تر ورځې خودسری په امنیتي ارګانونو کې هم زیاتېږي، په حکومتوالۍ کې هم ورځ تر بلې خودسری زیاتېږي. او بله ورځ به داسې یو حالت راغلی شي په دغه کابل کې به د یو سړک او د بل سړک تر منځ خلک د یو بل خبره نه مني، په خپله به د رئیس جمهور خبره په ریاست جمهوري کې نه منل کیږي. نو دا د همدې لامل دی که نن د یو وړې خبرې دی پوښتنه ونه کړله، سبا د غټې هم نشي کولی. بل بحث دا ده چې پوس په که هم دا ښه خبر نه ده چې باید دغه مسئلې ته ډېر پی سړی په خبرې پی وکړي، اما دا یو حقیقت ده. اوس که د هلمند جګړه موږ مطالعه کوو، هلته چې د هلمند چارواکي موږ چې در سره بحث کړی دی، دوی وایي چې خپله د پوځ قومندانان چې کوم دي هغه راغلي دي او په یو ډول باندې ظلم کوي. یا د بغلان خبره چې کوو، بالاخره فکر نه کوي چې دا جګړه ورو ورو یو ډول قومي رنګ اخلي؟ بلکل په دې کې شک نشته دی که چیرته همدغه سي توپیري چلندونه لکه څنګه چې په بغلان کې نخې نښانې ښکاریږي، لکه څنګه چې په کندوز او په تخار کې ښکاریږي، څنګه چې په د شمال په نورو ولایتونو کې ښکاریږي، ممکن خلک همدغه سي احساس کوي، خلکو سره همدغه سي یو شعور پیدا کیږي، خلکو سره همدغه سي یو ذهنیت پیدا کیږي چې دا جګړه خدای مکه داسې ورځې ته لاړه نشي، چلته د قومونو ترمنځ دغه نشي، دا به د سو بی اهلن او نااهله چارواکو د لاسه به دغه سي یو وضعیت رامنځته شي چې موږ به نوی می لسیزې په ارمان باندې کې. نو موږ نشو کولی چې دغسې حکومت ولی وزغمو او دوی ته نور صبر هم نشو کولی. یعنی دغه اساسي ویره ده، حکومت باید دې مسلې ته متوجه شي چې په نهایت کې په دغه باندې منجر شي. داسې نه ده چې اوس زه د اشرف غني نه ډېر پوه سړی یم، زه د ډاکټر عبدالله نه ډېر پوه سړی یم، یا زه د وزیرانو نه ډېر پوه سړی یم. دوی ښه په دې غوږونو باندې دا مسایل اوري، دوی ښه دا معلومات لري، دوی استخبارات لري، دوی ته قومي خلک هلته نفوس لري، دوی ته دا خبرې کېږي. خو د دې نه دا معلومېږي چې دوی دا په با تصمیمه شکل باندې دا ټول
دا ټول کارونه چې کوي دا دوی یو تصمیم سره دا کار کوي. یعنی داسې نه ده چې هلته په دغه توګه باندې رامنځته شوي داسې اتفاقي شکل باندې، نه، په قصدي شکل باندې دا ټول مسایل څلوي. خو ورځې ته نهر سراج نیر بندوي او هغې نه مرکزي حکومت نه خبرېږي، هغې نه والي نه خبرېږي، هغې نه د محل د خلکو. همدغه ورځ باندې چې ما د محل د خلکو سره او دوی سره خبرې کول، د محل خلکو وي چې نور مونږ د پوزې ته راغلي یو، مونږ لشکرګاه ته ټول دغه یو لک څه د پاسه کم زیات کورونه چې دي دا ټول راوځو او په ولایت باندې مونږ مظاهره وروړي، هم د مړه کې د اوبه را خوشي کړي راته. نو کله چې دغسې حالات همدغسې لکه څنګه چې د بغلان خلک راووته مظاهرې، وخت په وخت باندې ډنډي غوري ډنډي شهاب الدین خلکو مظاهرې وکړلې، حکومت چپه خوله پاتې دی. حکومت مهرباني دي ځینې کړی دي چې بیا د بغلان جګړې ته داسې وایي چې نه، دا طالبان دي، دا باید ووژل شي، دې سره باید جګړه وشي. ګوره، که طالبان تاسو به وکتل چې تاسو په تخار کې دا موضوع ډېره مشهوره موضوع د خواجه بهاءالدین موضوع، د خواجه بهاءالدین موضوع ولې د محاکمو درېګونو محاکمو حکم والی نه شي پلي کولی؟ هلته به خلک طالبان کېږي نه، که د خلکو په ځای باندې زه اوسېږم چې ما ته حق نه راکول کېږي، زه مجبور یم چې خپل حق د ټوپک د لارې وغواړم. دا حوصله به یو ورځ وکړم، یو میاشت به وکړم، یو کال به وکړم. د هغې خلکو د کور ودانې چې دا دیارلس کاله کېږي دا حوصله یې کړې ده، د هغې ځمکې د هغې نه اخیستل شوي، د هغې په زندان کې اوسېږي، د هغې په زرهاو جریبه ځمکې غصب شوي دي، هغې په زندان کې اوسېږي، په داسې ژوند کوي چې د حیوانانو ژوند د ماغسې نه دی. آیا د دې نه ډاکټر عبدالله نه دی خبر؟ آیا د دې نه ډاکټر اشرف غني نه دی خبر؟ آیا د دې خلکو غوښتنو ته ځواب نه ورکول کېږي؟ هغه سبا ټوپک راخلي، د حکومت په مخالف باندې جنګېږي، هغې ته طالب ویلی شو مونږ، هغه خپل حق غواړي. همدغسې ستونزې مونږ ګورو چې د هېواد په ټولو دا کومه بې عدالتي چې په دې نظام کې ده، په دې حکومت کې ده، کومه بې انصافي چې ده، دا لاملونه ټول د دې دا شوي دي چې هېڅوک هم طالب نه دی، خو ولې اوس د طالب په نوم باندې هغه تحرکات شروع کړي دي. نو حکومت که اساسي ستونزو ته د عوامو د وګړو توجه ونه کړي او هغې ته د پای ټکی پیدا نه کړي، دا مسایل به ورځ تر بلې نور خچن کېږي او نورې ستونزې به هم زګوي. تاسو داسې ښکاري چې حکومت ستونزو ته توجه کوي او که نه نورې ستونزې غواړي ایجاد؟ زما په اند باندې که د حکومت سره دا اراده وای، دا به مخکې حکومت دا مسایل ټول حل کړي وای. دا د خواجه بهاءالدین مسله چې ده، دا د اوسني حکومت مسله نه ده، دا د پخواني حکومت ده. پخواني حکومت هم په دې باندې ونه توانېدلو چې د خواجه بهاءالدین کې د محاکمو درېګونو محاکمو حکم پلي کړي، نه والي په دې باندې وتوانېدو، نه د امنیه قومندان د ولایت په دې باندې وتوانېدو، نه مرکزي حکومت وتوانېدو، حتی پارلمان ولسي جرګه او د مشرانو جرګه چې په دې جریان کې ده په دغه ټولو مسایلو کې شریکه وه، هغې په دې باندې ونه توانېدل، په والي باندې دا فشار را نه وړلو چې دغه د محاکمو حکم ولې نه تطبیقېږي. آیا د محاکمو حکم دا قانون به یوازې په غریب سړي باندې پلي کېږي یا په هغه چا باندې به پلي کېږي چې هغه ښه سړی وي او هغه اواز نه پورته کوي او هغه خپل ګریوان نش کوي یا د بل ګریوان نش کوي، یوازې په هغه باندې پلي کېږي؟ که نه، دا قانون د ټولو دپاره یو شان دی. متاسفانه په دې ملک کې بې عدالتي، بې انصافي یو حد ته رسېدلې ده، د بې عدالتي او د بې انصافۍ هم یو حد دی، خو زموږ په دې هېواد کې متاسفانه هغه حد هم کراس کړی دی. او د دې تر څنګ تاسو د بګرام د ګرچاپېره کلو مسله هم یاده کړله، دلته هم اوبه قطع شوي دي، څومره وخت کېږي چې دلته اوبه د بګرام دا هم په ډېر تعصب سره او په ډېرې خواشینۍ سره چې تقریبا بګرام د ارک د سویری لاندې یو ساحه ده. دا چې کله د بګرام قرارداد د امریکا د متحده ایالاتونو سره کېدلو، هلته د بګرام ته وسط ورکول کېدو، مخکې د دې نه چې دا وسط ورکړل شي، د بګرام شاخوا کلي دي، دغه کلو کې زراعتي ځمکې دي، د دوی باغونه دي. د بګرام په منځ کې یو نیر تللی دی، دغه نیر تقریبا په 2015 څلورم کال کې چې امریکایانو دا نیر په دوی خلکو بند کړی، د هغې چې کوم کاریزونه و دا کاریزونه ورته په بمونو باندې الوزولي، کاریزونه ورته ټول بند کړي دي. که تاسو لاړ شئ د بګرام شاخوا سیمې وګورئ، هغه په داسې وچکالۍ باندې داسې چې یو شل کال هلته وچکالي تېره شوې ده، د هغې باغونه ختم شوي دي، د هغې زراعت ختم شوی دی، خلک د هغې ځای نه اکثریت کوچېدلي دي، د هغې ځای نه تللي دي. حکومت او متحده ایالاتو دغه اډه چې هغې سره په لیز باندې یا په اجاره باندې ورکړل شوې ده د 99 کلو دپاره، دغه تر اوسه پورې د دغه خلکو دغه ستونزو ته نه حکومت ځواب وویلی، نه امریکایانو ځواب وویلی. په دې اړوند باندې موږ د دې خلکو دوسیه حتی د امریکا په محاکمو کې رسولې ده، او هلته موږ ته وکیلان نیولي چې دا مسله وڅېړي چې دا خلک څونه د امریکایانو د دغه مسلې د لاسه چې په دوی باندې اوبه بندې کړي دي څونه زیانمن شوي دي، دې ته جبران د خسارې باید ورکړل شي. د دې په خوا کې وخت په وخت باندې د پروان د
دی ولایتی چارواکو سره دی د وزارت دفاع سره دی ټولو سره خبرې کړې دي خو متاسفانه هیڅ هم دته حتی چې الته اوس د بګرام د وسط لپاره چې کوم ځمکې دا لس دولس کاله کېږي کوم ځمکې استملاک شوي دي د هغه ځمکو د استملاک پیسې تر اوسه نه ورکړل شوي. کله چې امریکایانو سره موږ خبره کوو هغې وي چې موږ دا پیسې وزارت دفاع ته ورکړې دي. وزارت دفاع ته چې وي موږ ته نه دي راکړي، والي ته چې وي د پروان هغه وي زه ته نه یم خبر. آیا د خلکو د وګړو د حقونو پوښتنه به څوک کوي؟ آیا دا به همدغسې زوریږي کړېږي؟ هلته په بګرام باندې چې دا کوم توپونه لګېږي دا خلک به دا توپونه نه ولي. د هغه نه د ځمکه واخیسته، د هغه نه د اوبه واخیستلې، د هغه نه د جایداد واخیسته، د هغه نه د کور واخیسته، هغه ته څو شی پاتې شول؟ تروریست نور تورې که سپینې، تروریست خو هغه څوک دی چې چا نه اوبه اخلي، د چا نه کور اخلي، د چا فصل ورانوي، څوک وژني، هغه نور څه شی؟ خو دا خلک به په دې باندې مجبوره کېږي چې داسې په مقابل کې به عکس العمل ښکاره کوي. ولې دا وزیر دفاع، دا اوسنی وزیر دفاع به زما خبرې اوري؟ ولې د بګرام د خلکو شاوخوا خلک چې ولسي خلک دي دغه غمیزې ته، دغه مشکلات ته، دغه ستونزې ته ولې د پای ټکی نه پیدا کوي؟ ولې امریکایان به زما غږ اوري؟ ولې دغه خلکو سره دوی ظلم کوي؟ د دې حقونه دا څوارلس کاله کېږي چې دې حقونه تر پښو لاندې شوي دي، نه جبران د خسارې ورکړل شوی، نه د ځمکې د استملاک پیسې ورکړل شوي دي. په کومه پیمانه باندې چې هلته د ځمکې د استملاک پیسې تعین شوي چې بجري باندې به 16 لک روپۍ ورکول کېږي، په دې کې هم فساد روان دی، هدي کې هم د فساد لپاره تر اوسه پورې دا پیسې او دا هر څه ځنډول شوي دي. سمد الله صاحب بخښنه غواړم، موږ بحث تقریبا خلاص، وخت مو ډېر کم پاتې ده. څه باید وشي؟ تاسو څه ښکاري که څه ونه شي دا وضعیت نور هم د خرابېدو خواته ځي او بیا به حکومت ته غټ درد سر جوړ شوی؟ طبیعي ده که چېرته د انصاف او د عدالت کډه د یو اجتماع نه، د یو ټولنې نه بار شي، نو هلته بیا عدالتي د ځنګل ژوند به رامنځته کېږي. په هغې کې چې بیا هر څه کېږي، بیا په هغې کې نه پیر پاتې کېږي او نه فقیر پاتې کېږي، ټول به په یو شان باندې هغې کې د هغې لمبو کې سوځېږي. نو که نن دوی په ار کې ناست دي، که نن دوی په وزارتونو کې ناست دي، که نن په دې قومندانیو کې ناست دي، خو سبا که په دې حالت باندې دا وضعیت رواني دی، په دې باندې وپوهېږي چې دا دوی په دغه ځایونو کې مسؤول نه شي پاتې کېدلی. څنګه چې هغه غریب سړی هلته مسؤول نه دی، دی هم دلته سبا مسؤول نه شي پاتې کېدلی. نو زه دوی ته عذر کوم او سوال کوم چې د خلکو اساسي او بنیادي غوښتنې چې کومې دي، د هغې حقونه چې کوم دي، هغې ته ځانګړې توجه وکړي چې دغسې مسایل ستونزې د منځه ویسي او په دغه ټولنه کې عدالت او انصاف رامنځته کړي. تر څو پورې چې عدالت او انصاف په دې ټولنه کې نه وي رامنځته شوی، هیڅ بله لار نشته دی بدون د دې نه چې موږ د ښه طرف ته پرمختګ وکړو او یا یو سوکاله ژوند ولرو. ډېره مننه. کور ودان ښاغلی لال ګلار، د بشري حقونو سازمان رئیس، چې بحث کې راسره وسی. کور ودان، قدرمنو لیدونکو، ستاسو له ملتیا مننه کوم. بحث مو پای ته ورسېده. تر بیا مننه.